درسه چې ته کومې نظرې دما نن ما غوښو ما خو تاسو ته ویلو کنه چې پردي جنگ ته مور دانګې اوس تاسو خپل دشمن پیژنې چې څوک دې تاسو دشمن وګوره نن دا ماشوم یتیم شو نن دا ماشوم یتیم شو اوس په دته د مستقبل څه کیږي سبا وي د مستقبل لالا تیز عالم زمانے چی مون سر کم ناروا سلوکو کو نداغے دردو نبا مونگا ٹول عمر دردائی ٹول عمر با دردائی او سمسطہ ستا منت کم خان بادر سے چی ددے معشوم دپارا اخپل فیصلہ اخپل ارادہ اخپل لار بدا نکے